الحياة الدنيا محترم मुकर्रम सामिईन हज़रातो, तेरा शबे जुमा के औदासी उसो जुमोनोर के खबर शोरुआ फिक्रुल आखिरा। तेरा शबे जुमा के मुनसा अक़वाल जिक्र करियो कि ज़मा और उसका असलाफ और अकाबिरीन उम्मत मा औक़ात असर फिक्र पर खुले दे नबाग बाबा निमास अक़वाल वेलू हज़रत उस्मान कौल मा यो जिक्र करो कथा सुतयारी हम दुनिया ज़ुल्मतुन फिल क़ल्बि व हम्मुल आखिरा नूरुन फिल क़ल्बि। द दुनिया फिक्र चे बचा गालिब शु दुनिया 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 नदा जड़ की यो जुल्मत पैदा कई यो प्यार पैदा कई और फिक्र आखिरत तालिब ची सूफिया और फिक्र आखिरत पर गालिब शी दा जड़ की और रमा पैदा कई दली सर तड़ली और सु खबरे बोझब चे फिक्र आखिरत दा चे दिलचार आ गए नुदेब यो मुतकब्बिर नी और फिक्र आखिरत चे दिलचार आ गए नुदेबा उखियारी का माकल बनी और दो गुनाहों दलदल के क्रोध और हमेशा गुनाह गुनाह ज्वन को गुनाह की तेरोल और अल्लाह तरफ तदसर रुजू दारी सोच नरातल दा इंतहाई का माकल इंसानी और दरजड़ की नूर नहीं दरजड़ की नूर नहीं दायु यकीनी खबर अदा देवजन यहया इब्न मुआज रहमहुल्लाह जिक्र गई मा आसल्लाह करीमुन वाला आसर दुनिया अलल आखिरत हकीम मा आसल्लाह करीमुन वमा आसर दुनिया अलल आखिरत हकीम। इज्जतदार शरीफ सड़े भी और इज्जतदार सड़े भी दे चरें अल्लाह ना फरमानी न कही दादा अल्लाह गुनाह न कही दा अल्लाह फरमान बरदार हुई वमा आखिर दुनिया अलल आखिरत हकीमुन। उखियार इंसान दरअसल के नूर राशि और रमा राशि उखियार इंसान चे दे चरिम दुनिया न वरा कई बा खैरत बांधे ज़कात लकी और रमा गलेदा दद सड़के यौ नूर रागले जाओ दद सड़के मारे फतरा गले दे और आगा मारे बच्चे दद सड़के रागे उदा अल्लाह पे जन्द चरे बदे दुनिया वरन की आगा दुनिया चिदागे बारक रब्बे करीम हुई ज़ालिका मताउल हयात दुनिया दा सका जो दुनिया दा लुक़्मत फ़ानी लज़्ज़त दुनिया दे वल आखिरतु खैरु व अबक़ा चरता रब्बे करीम हुई आखिरत देर वर दे और हमेशा दे हमेशा अबक़ा दे हमेशा दे
چاره به هوښیار سړی دنیا غوره نه کړي او آخرت به پرېږدي. نن خو خبره بل شان ده، نن خو فکر آخرت والا چې هغه دنیا ته شا ګرځولې ده او آخرت یې راغستی دی، وایي دا کم عقل دی. لیکن زه تاله یو ناشنا مثال در کوم. پیغمبر پاک انسان تا دنیا کی مسافر ہوئی، ویلی کہ نہیں کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل. دنیا کی چی جون تیرے نو دا جون دا ستیر کا گویا کہ تم مسافرے. یاد اللہ ری توری تیری دن کے عثمان الگ غنتے تپو سکاو زان پوا کاو توجہ ساتا ماتو گورا. کم انسان چاہا پردی ملک تلاش شوبا پردی وطن کے مسافر ہوئی سبالتی زی آیا دا انسان دے التمام لے جوڑی، آیا دا انسان دے التا کے چرین دے زالا بینک بیلنس جوڑی نا دا دے کوئی سبا زمانو بینک کے زمان سے ضرورت ہے. زمان دی دنیا کے زمان پدی پردی وطن کے سے ضرورت ہے. یا پلار کی سوم تیری گینو پلار تیری دن کے اچھل تچرینو بندے نہ جوڑی اغزان سرا. دا سوچونا ہم نہ کئی وی جو منن دلتا ہے سبابانے زمان دلتا بندے دس ضرورت ہے. پیغمبر پاک وی کن فی دنیا کا انکا غریبون، دنیا کی مسافر شاہ دا مسافروں انتے جوان تیر کاؤ دیر سوچونا مکاوا دلاری تیری دن کے دا دلاری تیری دن کے چرد چوخیاری نو آبدی دنیا تا توجہ ورنکیو دی دنیا لبا وروال ورنکی با خیرت بننے. ذکر احیاء ابن معاذ ہوئی ما عصى الله كريم وما آثر الدنيا على الآخرة حكيم. اخیار انسان دا خیرت مقابلہ کے شر دنیا لر ترجیح دور کرے. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ منبہات کی اور قول ذکر کئی دباز زہاد ناغا قول ناشنا قول ذکر کرے دیا ہوئی اکمال العقل اتباع رضوان اللہ اجتناب سخطه. عقل چی کامل شیداغی نخدادا، عقل چی کامل شیداغی سوچ دادے و داغی فکر بیا دادے نخاد کامل کے دو دا عقل دادا اتباع رضوان اللہ چی دا انسان بعد اللہ تعالیٰ پر ازامن تیابان دے جوان تیریو چی اللہ پر سبان دے خفکی گی آبا نکے. دا انسان عاقل دے چی دا دنیا کی گناہ پر قدم دا خوفیار دے. نن سبا خوفیار خلق آغا چاہتا ہو امام اختیار رسول چی دنیا ازان لڑے را جمع کرا، کاغا بسو دے را جمع کرا، کاغے پر شوت باند را جمع کرا. کم سود چی دا آغے بارہ کے پیغمبر پاک او قرآن بے شمار وغیدات ہوئے دی قرآن کریم ہوئی. دے بد قبر دا سے پاسیتا خبت الشیطان من المس لکا کم سڑی باندے چا شیطان مانا جنات راغلیا لیوانے وی سدخور بد قبر ندا سے پاسی لکا پشاند لیوانی. او ادنا گناہ ادنا مرتبہ دا سود چلانو غدانا اخبر مور سرم زنا کولوبت پیلی ادنا گناہ دادا. او آغا رشوت جدا غبارہ کے پیغمبر پاک ویلو الآخذ والمعطی کلاہما آثمانے ورک ان کے اغام گناہگار آغستونو اغام گناہگار دے. خلق کوئی دیر اخیار دے دیر عقل مند دے. لیکن علماء کرام ذکر گئی حافظ ابن حجر ہوئی ماوی کرو اکمال العقل اتباع رضوان اللہ وجتناب سخطه. عقل چی کامل شینو دے دا اللہ تابداری شروع کی او دے دا گناہوں نا اجتناب شروع کی. کلچ انسان کو خیار شروع دے بچر دنیا لترجین ورکی با خیرت باندے یا ورس پہ اوپا جو زائے کے پاتی کی
یو ورځ په یو ځای کې پاتې کېږي او بل ته د 10 کاله ژوند دی نو هغه یو ورځ خور څنګه تېرېږي خو هغه 10 کاله ژوند هغې له توجه پکاري نو د دنیا خو مثال د یو ورځې دی هغه آخرت چې هلته زما او ستا چې دی نو ټول ژوند دی هلته بیا پناه نشته هلته بقایي بقا ده هوښیار هم هغه دی دغه خو وجه ده چې بعضې علماء کرام ناشنا خبره کوي او ما تعالی ذهن راګرځوي وایي طوبه لمن كان عقله اميرا وهواه اسيرا وويل لمن كان هواه اميرا وعقله اسيرا خوشحالی دا هغه چا لره خوشحاله ژوند تیری دنیا کې هم او آخرت کې هم چې یو طرف ته خواهش دی د هغه او بل طرف ته چې دی نو هغه عقل دی لیکن دا هغه عقل امیر دی هغه غالب دی خواهشات چې کوم دی نو هغه مامورین او مغلوب دی هغه مغلوب دی دی به خوشحاله ژوند تیری چې خواهش د عقل کنټرول ساتلی دی وویل لمن کان هواه امیرا وعقله اسیرا تباہی خو هغه چا لره دی چې خواهش په ځان باندې امیر کو او عقل قیدي وګرځو خواهشاتو کې عقل قیدي ګرځولی دی خواهشات خدا هر چا دي د هر انسان د زړه تمناګانې دي او آرزوګانې دي او خواهشات دي هر انسان وایي چې زه د دنیا هر لذت حاصل کم او خوشحالي حاصله کم لیکن الله وایي دا به نه کې نو عقل چې چا کې راشي اکمال العقل اتباع رضوان الله واجتناب نواهی دا عقل امیر شي او خواهشات کنټرول شي عقل امیر شي غالب شي او خواهشات کنټرول او مغلوب شي او چې کم خلق چې دی نو هغه خواهشات نن ورته زړه وایي زنا وکړه نو دی وایي زنا کومه نن ورته وایي هغه ځای لواطت وکړه نو دی وایي لواطت کوم مړه لږ موقع ده یو سود وکړه نو وایي سود کومه نو وایي لږه موقع ده دا رشوت واخله نو وایي رشوت اخلم بس بیا لګیا دی خواهشات غالب وګرځول عقل مغلوب وګرځول او چې چا خواهشات غالب وګرځول عقل مغلوب وګرځول یاد ساته د چرم چې دی نو ژوند د خوشحالۍ نشي تېرولی دی به دنیا کې تباه وي نو دی به آخرت کې هم تباه وي ولې بعضې علماء کرام یو ناشنا خبره کوي وایي ان الشهوه تصير الملوك عبيدا والصبر يصور العبيد ملوكا شهوت چې دی دا بادشاهان را واخلي او هغه غلامان وګرځوي منګه صحیح وګرځي د خواهش ژوند چې تا تېر کړی دی هغوی د غلامۍ ژوند ته راغلي دي او هغه غلامان ګرځېدلي دي او صبر چې دی په دین باندې استقامت چې سړی په دین باندې ولاړي خواهشات نه مني نو دا غلامان چې دی نو دا بادشاهان وګرځوي ماشاءالله زه به تا ته ناشنا مثالونه ووایم یوسف علیہ السلام ته وګوره نو زلیخې ته وګوره یوسف علیہ السلام سورہ یوسف واقعه ذکر کوي اشاره کوما ورونو چې دی راواغسته رکوی او بوی ته وګورځو بیا خرڅ او چې کله خرڅ کا لاړ بادشاہ واغسته او کور کې د غلام په شان ساتل دی لیکن هغه کې دینو او استقامتو د بادشاہ خزر او پاره کې خواهشو هغه خواهش په خپل عقل باندې سور کا او د یوسف علیہ السلام نه غلطه مطالبه کوي یوسف علیہ السلام وی معاذ الله انه ربی احسن مثواي زه خو چارې دا الله نه فرمانی نو کومه نو هغه چا زلیخا هغه یا غلام ژوند تیری او یوسف علیہ السلام الله بادشاہ کړل نن سبا خلک ویني سبا بادشاہ زبر ظلم کو د فرعون چا خلک ویل د چا ذلیل او رسوا شو
نو د نمرود انجام خلقو لیدلی چا څنګه زمینه ورسوا شو دا ابوجهل انجام خلقو لیدلی چا ابوجهل ته ویې ابوالحکم مې ورته ویې دا چې کوم دی نو د فیصلو پلان دی او ډېر هوښیار حسابېده خو چې کله یې د پیغمبر پاک دشمني شروع کړه په دشمنۍ باندې راغی او خواهش یې راواغسته بیا چې دی نو هغه سړي راوشوه د دنیا نه ځي او د غلامانو ژوند تېروي او هغه چې کوم غلامان عبدالله بن مسعود ته وګوره عبدالله بن مسعود ګټې او پیسې سره وکړې هغه عبدالله بن مسعود راغلی دی د پیغمبر غلام ګرځېدلی دی صبر یې وکړ استقامت یې په دین باندې اختیار کړ د ابوجهل په سینه باندې حقیقي او دا سر قدم کوي هغه غلامان همدغې ته پیغمبر پاک اشاره کړې وه ان الله یرفع بهذا الکتاب اقواما ډېر قومونه الله چې دی نو په دې قرآن باندې اوچتوي او هغوی له بادشاهي ورکوي ویضع به آخرین ډېر قومونه د دې قرآن د وجې نه ذلیل او رسوا کړي اقبال ہوتا ہوئے وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر وہ صحابہ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر پیغمبروں کا نشان کرے ہوا خفیاران کا ہوئے ان الشهر تسير الملوك عبيدا والصبر يصور العبيد ملوكا خواهشات ژوند متیرو دا د کمتلتوب ژوند دی او دا د کمتلتوب نظاري دي ژوند د پابندۍ د شریعت ډېر کار دا د هوښیارتوب ژوند دی او دا د هوښیارتوب ژوند دا چې کله تا تېر کړه نو دا به تعالی دنیا کې بادشاهي درکوي او د الله تعالی د حکمونو پابندي چې ده وکړه نو د آخرت کې هم دا آخرت کې هم کامیابي ده د دنیا او د آخرت کامیابي رب کریم چې تړلې ده نو ډېر سره تړلې ده هوښیار انسان ما تاسو ته وویل څوک وایي یحیی ابن معاذ رحمه الله چې ترجمه آثر الدنیا علی الآخرت حکیم چا خیرت او د دنیا مقابله آخرت دانو خیال سړي چا چې د دنیا له ترجیح نه ده ورکړې هغه دنیا شاته غورځوي هغه دنیا شاته غورځوي کمعقل انسان چې دی نو هغه عقل راواخلي او د عقل چې دی نو دا امیر وګرځوي دا کمعقل انسان شهوت امیر وګرځوي او عقل چې دی نو دا خیر غلام ګرځوي هوښیار سړی چې دی نو هغه عقل امیر ګرځولی دی خواهشات یې تابع ګرځولی دي زما او ستا ژوند په دې ډول کې زما عزتمندو موږ د کمعقلتوب ژوند کوي موږ د کمعقلتوب ژوند کوي یو غم مو د پیغمبر د طریقې موافق نه دی خواهش مو حاکم ګرځولی دی خواهش حاکم دی او عقل منارد تابع ګرځولی دی دا د کمعقلتوب ژوند دارنګې غم خاطي ټول د یهودو د نسوارا په طریقه باندې کاروبار د یهودو د نسوارا په طریقه باندې د هندوانو په طریقه باندې دا سوچ چې دی نو دا سوچ د کمعقلتوب دی دا سوچ نه دی هوښیار سړی چې دی نو دنیا ته چرې ترجیح نه ورکوي ترجیح چې ورکوي نو آخرت ته دا مطلب نه چې دنیا به ګټي دنیا به ګټي خو چې مقابله د آخرت او د دنیا اعلی نو بیا ترجیح چې ورکوي نو ترجیح به ورکوي آخرت ته دا د هوښیارانو ځکه ما وویل چې د خوشحالۍ ژوند هغه څوک دی چې عقل راغله حاکم وي بادشاه مغلوب وي او د اکمال عقل تقاضا دا ده چې اتباع رضوان الله واجتناب سخطه اقول قولي هذا استغفر الله